ډیر زیات واقعیات خو ډیر زیات مزاحمه نه جوړېږي. دیکھنا سره یې څنګه رابطه وا؟ دیکھنا سره رابطه کسه انسان مختلف قسم د دیکھنو سره روبرو دی. حدیث کې دي سار مؤمن آر اورې سے پینزو دیکھنو سره روبرو دی. هغه حدیث نه بنو خودینا علاوه موت او د کسو څه موت او یو بیرونی دیکھمان دی یو اندرونی دیکھمان دی. بیرونی دیکھمان هغه څنګه هر وخت دغه خبرې فرصت کې دغه خبره لټوي څه چې تا موت مکمل او شي څه مو دوی باندې یلغور وکړو حمله ور باندې وکړو دوی دغه سم کې خپل گرفت کړو. دې دیکھنه دا ما په ګور دي څه بیدار وو. دې دیکھنه نه په ګور دي څه غافل نه شو. په اندرونی دیکھنه دا په ګور دي څه بیدار وو. مؤمن هغه دې څه غزرات وي همي حق باندې نظر وي همي اندرونی دیکھنه باندې نظر وي غافل نه وي مؤمن. اغوی باندې الحمدللہ موت و نظر دے موت و کربلا والا یو چوکا کا دسیون اقدام کوي دسی وا غلطی کوي نو دا غلطی وبیا ډیره قیمتي او د پری وسیل کا تاریخ کې او د پری وتل یاد مو اغو کا سون غوندې تصور ما کوي ساغه است دست علاقو کې پرت دی نه اغوی په چوسره وبستا وی چوسره مو کربلا والا وسره وبستا یو مو خپل ایوا انچایا چوتا نویر کو اندال تا مڑکی دل خوکبلو خوکبلی علاقی نواتلا نکبلو واقعیانی مو تا سواقی دا اندادی سمو اندال تا بوی مو کبرو نا جوڑی گی خود اگی علاقی نمو واتلی والا نیو مو دا اگی علاقی نمو مثلا نور علاقو تا رابطا حجرات کون کی نیو مثلا پلان کئی علاقی تا لوڑ شونا اندائی مو کابرا دے اندائی مو حرزو دے اندی زوینا با محشار میدون تا پچی آغا دیکھنے باندے ماں نظار وی وہ سرا سرا اندرونی دیکھنے باندے ماں نظار وی وہ بیرونی دیکھنے نا زیاد خطرناک اندرونی دیکھمان دے بیرونی دیکھمان کا موتا باندے الغار وکی آغا اول خوئی کوای نشی جرعات نشتا ورکی خو کوای کنو چبر ترسوی شہادات شہیدی گو بل سکو نشی کوایا کوئی شہیدی گو بو شہادات عظیم سعادات دے دادو موتا ساٹولا دعانو کی غورو یا نا سو خدای موتا شہادات عطا کی تولا دی غورو بس آگوی سرا موتا خوالی نالاو بل سنے ملوی گی آگوی مو باندی حملہ وکی نو موتا خوالی ملوی گی یعنی شہادات خو اندرونی دی خمان دسی دے کدا موتا باندی الغور وکی دینا غافل شو نو دای موتا دین آخر باوشی دنیا آخر باوشی مثلا اندرونی دی خمان کی چوک دی آگا کسان سغای موتا جوانونو تا نشار اولی نشی سر انسان دین نبیا بی دین جوری دین بیا لوس خل نشا روڑی آئیس روڑی چر روڑی چر روڑی دا آغا خطرناک دیخمان دے سکا غافل شو نا دین ما لوڑو آخرات ما لوڑو دنیا ما لوڑو آخرات ما لوڑو پس بگور دی حوالی سر بیدارو و سراسر آغای موتا اندرونی دیخنو نا سخترین دیخمان دے ساغا آر اوریسی و نوی عقیدہ رو بسی آر اوریسی نوی عقیدہ عقیدہ موت چو نخلو کسا عقیدہ موت آر چو نشو خستائی عقیدہ بیا خدای نخلو یا رسول نه یا امام نه موت خپل مجتہید نه عقیدہ نشو خستائی عقیدہ کسا فروع دین کی تقلید ہے اصول دین کی تقلید نشتو عقیدہ سے پکار دے خدای و رسول و امام نہ اخلم آر چونے و نخلم آری و دکاندار نہ دوست سبزے خو نہ دیس آری و دکاندار نہ اخلم ایوا سبزے رہتا ملے گی نا دا خدای طرف نہ دیس عقیدہ پس پکار دے دی خوالی سرا موتا احتیاط وکو سنن سبا دا خو احادیثو کی دیس آخیر زمانی کی با آر یو کاس اخپلی دکندارے چمکو کولی دو پر آری و خربائستی ملوی زغورم سی ما دو کندره عباده ای ما گاگ زیاد وی زخپلی و رویش اپنو آم تو غاری سی تا دو کندره تا گاگ زیاد وی تخپلی و انداز اپنو آوی خو ما تا پا گاری سعاری و تویر نشم دای ما دین و دنیا و اخیرات مسئله دی هر چون عقیده و نخلم عقیده خدای و رسول و امام نهد کر و نخلم که چکسی ای و شده سی خونده دیسه مثلا چون مخت کرم یا مغش بم نه خدای عقل را کرده ده سب گور دی عقل تر اپ تو مراجعہ ہو کم زار ار شو نہ ار سو ام کم پاس دای مو تو خطرناک دی خمان دی و دی باندی مثلا دی کی کمایا نہ رسی یار چو خپل سی مداری دے سے پیغام ور سی خو کمای ور کی نہ رسی نن یو گاز دے سبب دواوی بل سبب سلوی بل سبب زر بھی
دو روایاتو کی رغلی سے دغه زمانہ خطرناک طرف ته روانه دی. مؤمن به ډیر کامی تو سو به پرویز لیدلی یو پرویز کی انسان هغه څه هغه چان کوي. روایاتو کی رغلی سے دا مؤمن به اخیر زمانی کی چان کیږي. چان شده مؤمن بچی بیا جنت هر چوک نشی تلای ماشاءالله. پس به ګور دي عقیده له ها سره دخنه باندې به نظر وی و دخمان کارور نکین تو سولت وقت سوی نیٹ و انٹرنیٹ دا اور دے چس شروع دی. خدای بندگون وز دا غد سورا خطرناک کمنٹس دے. اگرچہ کمنٹس دے خود سورا خطرناک دے. ہی وقت گاس لکلی و دیا ایک ورمیوال و دیا مسلمان زون تا دشیان آئی چا دیر خوالی جلوس مخوال منز سرم خراب کرے دے. دیر خوالی جلوس مخوال منز سرم خراب کرے دے. یعنی چی طرح ہوندی دا غد جوانان کزا سوچ ونگو کہ تا سوچ واندہ سی نور اجنہ کمیٹس کو سارا اسلام سارا تعلق نہ لری تو سی اچھی باغ ہوندے کی کمیٹس. پس زب گوار دی سا بیدار وام دک دیکھنے مقابلے کی زید مقابلہ وکم سوشل میڈیا میدانی جانگ دے دلیل سرائے مقابلہ وکم رستہ بینام زد سکم خبر کم پو گوار دی دلیل سرائے وکم ای دلیل والا خبر اٹک دے نن بپٹوی خو سبا بیا سرگاندی گی کل خال کو تپاتا ہو لگی بیا سرگندی کی نن بپٹی سبب بیا سرگندی کی. پس دیکھنا مقابلے کے مولا حسانی مجھتا بہت سنگی و اش جا اور ناس ٹولونا زیاد بہت اور اخبال زمانے کے مولا حسان ہو چاہی آگا دخمنی درونی ہو چاہی آگا دخمنی بیرونی ہو تو سو جنگی سفین کے وقت سے مولا حسانی مجھتا بہت کردار جنگی جمل کے وقت سے مولا حسانی مجھتا بہت شجاعت نبیہ بدا تپاتا ہو لگی اش جا اور ناس ہو چکلا مولا امیر المومنین محمد حنفیہ تو ویلا محمد لارڈ شاہ جنگی جمل کی دیکھنا باندے حملہ وکا نو دو روان شو حملے دے پر آگا طرح پر نغش و بران ور باندے روغ للو و پاس روغ للو. مولا امیر المومنین مخوڑا ولو مو حسان ازو یا تل لارڈ شاہ حسانی مجتبا آس باندے تشریف فرما روغ لو دسی حملہ وکڑا اگو غش و پروائی نو وکڑا سیا دیکھنا کم فوج کم زڑو اگ زڑ باندے حملہ وکڑا اگو یوخی ارسالور پی کاتا کری وہ مولا فوج تی فاتحہ ویر کڑا دیکھنا دیشی کست ویر کلو اگو عظیمی مومن دے